وصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما جاء في فضل شهر رمضان بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو كريم محمد بن العلاء بن كريم قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن الأعمشي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان أول ليلة من شهر رمضان شفلت الشياطين ومرضت الجن وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر يقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. أبواب الصوم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أركل يفارق إمام ترمذي رحمة الله عليه أبواب الزكاة وأبواب الصوم في شروط ورد إمام الحديث خبل طريقة دسجلوكم دكتور مفرد عبادات مخرج المركب صوم او صلاة او زكاة فمنزلة المفرد ما سوي منزلة مفرد ندي فمنزلة المفرد دي ولي زكاة صلاة بدنية محل او زكاة مالية محل او صوم بدنية محل دري والا بدني دو بدني محل دي صوم او صلاة او زكاة مالي محل او حج مركب ده بدن او ده مال حج مركب ده بدن او ده مال دي نو زبر داس مفرد او مركب بنا بها دا دري والا په منزله ده جاشو ده مفرد شو او حج په منزله ده مركب شو نو مفرد مركب باندې مقدمي وضعا طبعا مرکب خو اله جوړیږي چې مفردات یو ځای دا خط ما مخکې وینو کوټه به جوړیږي نو مفرد مقدمي په مرکب وضعا بالکل موقوفي وجود د مرکب په وجود د مفرد وضعا طبعا مفرد مقدمي په مرکب نو دلته وضعا مقدم په کتاب کې موافقت د وضع د ذات سره او د تبع سره راشي حدیث امام ترمذی جواب کړی هغه په وجه دا کتلی هغه وجود او عدم دا کتلی اسوي هغه وی صلات هغه عبادت دي چې وجودي دي تبع موجوده او عمل پکې او عملي دي او عمل پکې وجودي او صرف زکات هم یو داسې عمل دی چې وجود سره تعلق لري او حج هم هغه عمل دی چې چا سره تعلق لري وجود سره او صوم عدمي د ترکیب دی اس عمل نه غواړي یو سړی پېشمني وکړو نیت د روزي وکړو دی کې وده شو او ما خام د نور پریوتونه پس راویښ شو روزه شو نیت هم کړی پېشمني هم کړی اس عمل یې ونه نو هغه سوی هغه وی حج صلاة او زکات درې واړه سړي په منزله د وجود دي منزله وایا او صوم په منزله د چا دي د عدم او وجود اشرف ته په نسبت ده وجود اشرف ته په نسبت ده عدم نو په دې وجه امام بخاري رحمۃ اللہ علیہ صوم رستو کړي حج مخکې کړي صوم رستو کړ او حج مخکې دا ارجع خپل اندر او امام ترمذی دې ته وکړل چې دا درې واړه په منزله د مفرد دي او حج په منزله د مفرد بلکې امام ترمذی دې ته وکړل چې حج رستو مفروض دي صلات او زکات او صوم مخکې مفروض دي پوهیږئ صلات او زکات او صوم مخکې مفروض دي په مخکې ها بیا تاسو ته ما چې زکات یې ولې مقدم کړ په صوم باندې نو ما ویلو چې زکات د صوم د رمضان نه ولې رمضان صوم نه ویل مخکې مفروض اقیموا الصلاة وآتوا الزکات په مکه مکرمه کې نازل دي صوم د رمضان په مدینه منوره کې په د هجرت نه یو نیم کال پس فرض شوی صوم د رمضان یا د مطلق صوم نه مطلق صوم مخکې مفروض صوم د رمضان او دې کې ابواب الصوم کې د رمضان بابونه زیات ده رمضان بابونه زیات ده نو په دې نسبت باندې صوم رسو کو دا پیرا
اوس براشي مولانا صاحب څه ته وایي صوم په لغت کې او په اصطلاح په لغت کې صوم مطلق امساک ته مطلق امساک او په اصطلاح کې امساک د اشیاء ثلاثهونه اکل و شرب و جماع نهارا پورا ورځ به مع النیت بس درې پنځه څیزونه شو امساک د اکل نه امساک د شرب نه امساک د جماع نه درې څیزونه شو نهار قید پکې ولګي او مع النیت نیت قید پکې ولګي نیت بیا روزه نه او پورا ورځ به کلی مروز به بیا هم نه کېږي نو معنا لغوي او د اصطلاحي نس کې مناسبت هم واضحه شو اوس براشي فرضیت یې کله شوی د هجرت نه یو نیم کال پس د هجرت نه یو نیم کال پس په شعبان هجرت په ربیع الاول کې شوی نو چې هجرت په ربیع الاول کې وشو نو په دې لومبي کال کې رمضان فرض نه شو په دویم کال کې رمضان فرض شو الکه ربیع الاول نه ربیع الاول پورې یو کال لیکن منځ کې رمضان نه لري کنه اما فروض نو ربیع الاول نه رستو بل ربیع الاول پورې یو کال منځ کې پکې رمضان نه اله مفروض نو او بیا ربیع الاول نه ربیع الثانی جمعه جمعه ثانی څنګه رجب او شعبان پنځه میاشتې پنځه لسم د شعبان نو تقریبا به یو نیم کال ورته وایي شعبان کې دی نو یو نیم کال پس یو خبره مې یاد شوه دا چې د دې نه مخکې د روژې مفروض وي که نه وي شافعي صاحب وایي مخکې د روژې مفروض نه وي شافعي صاحب وایي مخکې د روژې مفروض نه وي او زموږ په لید باندې مخکې د روژې مفروض وي کومې روژې ته مخکې مفروض وي ایام بیض زیات دي د هرې میاشتې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه او یو عاشورا او څوک پکې عرفه هم داخل خلاصه شو خبر نو ربط په ذکر کا معنا لغوي اصطلاحي هم ذکر کړه او د فرضیت او د وجب مدر هم ذکر اوس پراوي چې حکمتونه په صوم کې څه نو یو دا چې اتقاد معاصي سړی د ګناه نه بچي سړی د ګناه نه بچي تاسو ګورئ کنه په رمضان کې سړی نسبتاً ګناهونه کار کوي عبادات ډېر کې دروازې روژې سړی روژه مې رسېده ګناه بل زکات البدن دی بدن ورسره صفا شي او د ټولو نه لویه خبره څه شی دی تخلق باخلاق الله تخلقوا باخلاق الله دا ګورې لکه حدیث د رسول الله مبارک نه دی ښه دا مقوله ده دا د رسول الله مبارک حدیث نه مقوله تخلقوا باخلاق الله نو الله جما ته حاجت نه لري زموږ هم یو ورځ دا خوی ځان کې پیدا کړي جما باندې الله اکل و شرب نه کوي ځکه حاجت یې ورته نشته زموږ هم یو ورځ اکل و شرب هم ونه کړو الله دې زینو د محتاج نه تخلق باخلاق الله دا د روژې فضیلت دی اوس بلار شو باب ما جاء فی فضل شهر رمضان فضیلت د شهر د رمضان الګا دا ګورې بخاری کې نوې مخاطب د بخاری د شروع کوم دا رمضان وته وایي بعض حضرات لیکلي دي ترمز الذنوب گناهونه سوځي وایي ګناه د سړي نه سوځي رمضان دا فرق دی شرعي نوم شو بیا خو پته ولګېده چې د رمضان د روژې د وجې نه دا نوم شو حالانکې دا خو شرعي نوم نه دی دا خو د مخکې نه راروان دا خو مخکې نه راروان در حقیقت رمز الفصال نه محفوظ دی رمضان چې کوم وخت کې الله دا میاشتو نومونه کېښودل نو هغه وخت کې دا رمضان د ګرمۍ سیزن
اکثر علاقو کې بعضې نه اکثر علاقو کې دا د چا موسم وایا د ګرمۍ ترمد الفصال د اسونو بچي دا پکې سودېدی نو دې وجې نه ورته رمضان دې وجې نه ورته رمضان وایي زه ورپسې شه او دې کې به یو ټکي راځي خو دلته نه بخاري کې چې رمضان یوازې ویلی شي او که د شهر مضاف الیه ته استعمالوي دا خبره بخاري کې را روانه ده بسم الله الرحمن ابو قریب تیر شوی دی محمد بن علی نوم دی ابن قریب پلار نوم یې قریب دی د نیکه نوم او د زوی نوم یې قریب دی قال حدثنا ابو بکر بن عیاش ثقة عن الاعمش عن ابي صالح الخدري عن ابي هريره رضي الله عنه قال فرمائے ابو هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان اول ليله من شهر رمضان يرمبيش بشي لم يحتر رمضان وصفدت الشياطين وترى شيطانان مبردة الجن او سرکشه پیریا دو ترى شي وسبحان سیوا دلته کې خو شیاطین مبردة الجن او پنسائی کې صفدت مردة الشياطين صفدت مردة الشياطين ومردة الجن صفائی کې نه او دلته یو سوال وکړي چې خبره اسانه شي سوال دا وکړه چې شیطان دوه سوال دي چې شیطان وتړلی شي یا دا خلک ګناه ولې نو متعدد جوابونه دي یو خدا چې بعضې تړلی شوي دي او بعضې نه صرف سرکشه تړلی شوي دي او نور نه یې تړلی شوي صفدت دلیل په څه دی د نسایي روایت د مردة الشیاطین او قانون دا دی چې په یو باب کې مطلق او مقید ذکر کړي مطلق په چا حمل کېږي په مقید دا مطلق دی په مقید کې حکم محمل یو دی باب یو دی حدیث یو دی بعضې تقریب ټول نه دویم څه دی مولانا صاحب دویمه د ده د تړلو د مستلزمه نه ده چې وسوسه دې وانه شي د ده د صفت نه لازمه نه ده چې وسوسه دې وانه شي دی خو که په اووم اسمان کې ناست دي نو هم په ځمکه کې د انسان په زړه کې وسوسه اچولی شي که زه اووم اسمان کې کښېنم نو په ځمکه کې د انسان په وجود کې وسوسه اچولی شي نو د سبت و شیاطین سره عدم د وسوسې لازم نه دی لرې دی نه وسوسه اچولی شي او درېیم جواب یې راله ښکلې درکړم د وسوسې اسباب خو ډېر دي دې تړلی شوي دي نفس اماره خو شته که نه نفس نشته او بل دا چې 11 میاشتې ستا سره صحبت کړی دی ستا زړه کې ناسته کړې دی نه اثرات بني یو سړي تا سره 11 میاشتې صحبت وکړو یو میاشت ته لاړ د هغه د صحبت اثر به هغه میاشت کې در باندې نو ښکلی جواب خو مې دا وکړ چې دلته د شیاطینو نه ټول نه دي مناسب تړلی کېږي ماراته بعضې دا ښکلی جواب صفدت مردة او دا دلته مردة الجن په تفسیر هم ټیک دی دلته د جناتو نه شیاطین مرادي څوک مرادي صف شیاطین و مردة الشیاطین ها دویم جواب مې څه وکړو چې د ده د صفت نه لازمه نه ده چې دې وسوسه وانه شي لرې دی نه مجهول شي درېیم مې څه وویل د وسوسې اسباب دی نو د ده تړلو فایده سره د ده تذلیل دی سوالو کې چې فایدې سره بیا چې وسوسه اچولی شي یا د ګناهونو اسباب ډېر دي نفس ډېره د سابقه اشنایي ده نو د ده فایده دا ده چې تذلیل د شیطان راشي یو تذلیل دویم ګناه به کمه شي نسبتا کمه یې که ستاسو خیر خو زه راباندې یو بل سوال وکړم جواب ما وکړو خو سوال در باندې چې ته وایې شیاطین تړلی کېږي نو د بدر غذا په رمضان کې وه او شیطان پکې موجود دی یو بل صفونه جوړ شو نو نکسه علی عقبیه د شیطان په خپو واپس شو څنګه دی لکه آیت فلما ترى الفئتان ارکله چې دواړه ډلو یو بل ولیدل مخامخ شو او بیا دې وخت جبريل راغی پنځه ته پر احترام نو نکسه علی عقبیه نو دې په خپلو پوندو واپس شو
هذا موجود دي مولانا نما خپل جواب درته او چې ټول شیاطین نه ځان لشي څوک چې لشي وسنا دا وکول لقد ابواب النيران دا رمضان فضیلت چې سرکه جنات تل لشي وی ګناه کما شو دا وي تذلیل مشو وقل لقد ابواب النيران د جهنم دروازې بندي شي فلم يفتح باب يوم قلاوني علماء لكي فلا يأتي إلى القبر حرها وسمومها ويرتفع عذاب القبر حتى بعض علماء وجد كافرنا أو فاسق من عذاب قبر فرمضان کے بنشي لیکن دا سنا ویما دا کافرنا نبندگی لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون اگر چې بعض علماء وایي دا تخفیف نه ده دا حساب کتاب نه بس دا مراد دې کومه مراد دې دلته به خیر دیږي په خبر کې وځي چې دا دروازې بند شي دا هغه دروازې دي چې مسلمان فاسق تک نه روانې دي وفتحت ابواب الجنه د جنت دروازې کولو شي نو د انسان قبر ته بیا خوشبوئی را روانی شي اوس ګوره دا دروازې د جنت چې کولو چې کافر ته فایده نه رسېږي چاته فایده ده مولانا مسلمان ته چې هغه دروازې د اور بند شي نو مسلمان ته فایده کافر ته ونی هلته داسې وایي فلم يغلق منها باب وينادي منادي आवाज کوي یا فرشته ده او یا د انسان لګي یو ملهم فرشته ده یا برانا فرشتہ دے یا اللہ بدل کی ملہم فرشتہ دے سوئی یا باغی الخیر اے طلب کو ان کے خیر متوجہ شاہ بغا یبغی دربید مطلب طویل کی گئی متوجہ شاہ یا باغی الخیر متوجہ شاہ ثواب دیر گھٹے شیطان دلال شوی دے اللہ دشمن دی نشتبار روزہ یہ دشمن بھی سوک بار نروزی ویا باغی الشر اکثر گناہ مندکا ولیکن گناہ کہنو وبال دے ولله يتقى من النار اذا لا دفر وتقى النار الله اشفد اور خلق ذلك مغفرت ذنوبك وذلك كل ليله لو وجه اخر اشفد هرشفا وحديث عليه مسلم معلوم شوي رمضان فضيلت معلوم شباب فضل شهر رمضان بل دا معلومه چې شیاطین تبل کېږي دا معلومه شو چې جنت او دوزخ موجود دي معتزله ویل ته موجود دي تاسو ویل چې جنت او دوزخ خلقت پیدا دي دا دې معلومه شو چې د جنت هم دروازې دي او د جهنم هم دروازې دي د جنت هم دروازې دي او د جهنم هم دروازې دي دا دې معلومه شو چې د جنت دروازې بنديږي ولاويږي او د دوزخ دروازې بنديږي بعض حضرات دې ابواب نه بل معنا اخلي وي اسباب دې اخلي څه دې اخلي د دوزخ اسباب بنجيسا د ګناهونو اسباب بنجي کړي نه کې شروع شي او ابواب الجنت نا د جنت د تلو لارې کولاو شي الله پاک خلق لري دې کې ورته چې جنت درته آسان شي بلدې دا معلومه شي چې الله د طرف نه تا وازونه کوي بلدا معلومه چې الله پاک ګناهګار بخیار اشفا او په باب عبد الرحمن نسائی کې دې عبد الرحمن ابن عوف عبد الله بن مسعود بهقي کې دې عبد الرحمن نسائی کې عبد الله بن بهقي کې سلمان فصاحي ابن حبان کې دې وبه قال حدثنا حناد قال حدثنا عبد الشويلي والمحارب عن محمد بن عمرو ثقة الشويلي عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وقامه ايمانا واحتسابا بخاري کی میں تفصیل بگے ویلے دے یا اللہ جماوی ایمان کے احترام د منافق د خيار نہ رہے او احتسابا کے د مرائی غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من هذا حديث صحيح مسائل الشويلي على وجه حديث ابو هريرة الذي رواه ابو بكر حديث غريب وجد غرابة غير لا نعرفه من جهة بيجنه شابسه ده رواية ابو بكر بن عياش عامل عن ابي سعد الا من حديث ابي بكر
ابو بکر بن عیاش په متفرد دی کله پیږي په خبره دې کله مرفوع وروړي کله موقوف وروړي څه سمې وي کله موقوف وسألت محمد بن امام بخاري الذي حديث فقال حدثنا حسن بن ربيع قال حدثنا ابو الاعرج عن الاعرج المجاهد ذلك مقطوع عليه لا مقطوع حكما مرفوع مقطوع حكما زي مولانا سيف مرفوع قال اذا كان جاول الشبشي وذكر الحديث قال محمد امام بخاري وذا صح من عندي من حديث ابي بكر كذا روي عن دائما من المت والبزيشا فهو ما جاء لا تتقدم الشهر بصوم وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم لا تقدم الشهر بيوم ولا بيومين الا يوافق ذلك صوما كان يصوم احدكم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فان غم عليكم فعدوا 30 ثم افطروا لا تتقدموا الشهر بصوم الشهر كالإسلام عهدي رمضان نمخ روجي منسا رمضان نمخ روجي منسا لیکن مولانا سے بخاری کی بتا سنا راشی کہ عائشہ صدیقہ فرمائے کہ پیغمبر مبارک کا اکثر شعبان نہیں ہو اکثر بيو روایت کې راځي چې ټول شعبان به روزي نیولې دا نه معنا مونږ دا چې اکثر له حکم د کول ورکړي ولې د عائشہ صدیقہ فرمایي چې پورا میاشت رمضان صرف نیولې د پیغمبر مبارک ولې نه دی نیولې دا دې کې واچو چې پورا میاشت پیغمبر مبارک کوم روزه نیولې دا هغه کمی اوله هغه رمضان بلنه پورا میاشت رمضان دی بلنه نو کته وی چې راځي چې شعبان پورا نیولې دي نو ما څه جواب درته اکثر له حکم نو دلته الته وی چې شعبان اکثر نیولې دي دلته وی چې یو ورځ به مخکې باندې سا موږ به تطبیق موږ به وی چې اکثر شعبان نیسه اکثر نو مخکانه اکثر نیسه اخره کې منی چې رمضان ته دمش وجه معلومه شو چې وری منی نفع شيء بخبر سمعوا چې اکثر شعبان نسي نو کومه ونسا مخکنه ونسا اخر کې منسا چې رمضان ته دمشي وجه معلومه شو اذا وجه منسا چې رمضان ته دمشي تطبیق کړو دویمه وجه سره دویم دا اذا یو ورځ دوه مخکې منسا دا اله چې اکثر نه نيسي چې رمضان اکثر نه نيسي نو بیا یو ورځ دوه ورځې مخکې منسا ولې دو وجه دي یو با زیادت راشي په میاشت رمضان د میاشتې پر وجود زیادت راوست ضرور شریف معنا نه دي جایز دي خدامو کې وایي الصلاه والسلام علیک یا رسول الله دا د باندې مخکې مو آیا دې مقصد څه دی مولانا صاحب چې باندې ته زیادت راوست دا باندې کلمات ټول زیاتې راوست حالکه دا باندې بالکل چې لازم ملزوم دی چې څوک جو نه وي فعل نبان خو پیغمبر مبارک نه دغه نه ثابت وی نه ضرورت نه انکار کوي مو کوم نه انکار کوي بل وخوایا اما دې زیادت دی ولې به باندې کوي او جار پکې کوم نه نه جار په باندې چې خلک راوړي په دې څه څه جار بلل نه دا ډول یو ورځ مخکې ولې ممنوع جوړه شي چې زیادت رانشي او درې موجه سره درې دا چې یو ورځ دوه ورځې مخکې ځکه ممنوع دي استانیت کی وفارق راشي ته بسوي چې زمونه کله رمضان شو څه پته لري کوم میاشتې دلی شوی میاشت وو چا نه لیدل څه پته لري چې میاشت وو چا نه لیدل کله رمضان بشي او کله رمضان نه نفل بشي او شک فی نیت ګناه درا بشي نو درې وجه مې وې ښا یو دا چې دمشي دویم څه مې وې چې زیادت پر رمضان را نشي او دریم زمانہ چې هغه مراد دې چې په خلکو په ځل کې سره دي اختلاف د نفل او د فرض سره شک راځي شک چې رمضان کې هغه بشي سره میاشت وو چې نه دي دا براشي چې وجود د اعتبار نه کوي براشي دې له اعتبار نو ابو قریب عبد بن سليمان جابر ثقة محمد بن عمرو ثقة بن ابي سلمة بين يوضع فقهاء سبعون مدينين عن ابي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تتقدموا لا تتقدموا يوضع في محلول بدخان
تقدم مکه الشهر الكرام دي د میاشتې یو ورځ زیاته الا ان يوافق ذلك صوما كان يصومه احدكم مگر که موافق ذلك دا اخر د شعبان دا تقدم یوم دا تقدم د یوم یو هغه روزي سره كان يصومه احدكم لکه یو سړی د ګل د یو سړی د پنځشنبه او د جمعې روزه نیسي دا نه یو عادت مقرر کړی دی او دا د اخر د شعبان پنځشنبه زیارت شي یا یو سړی د هرې میاشتې اخر کې دوه ورځې روزې نیسي نو دلته یې نیسي یا یو سړی دی هغه د دوشنبې او د سې شنبې نیسي او دا دوشنبه او سې شنبه ده لکه پوهېږې الا ان يوافق ذلك مگر که موافق شي د اخر د شعبان د هغې دوی سره کان یصومه احدکم دې نه څه معلومه شوه چې مطلقې د وزن نیول ممنوع نه دي مطلقې د وزن نیول ممنوع نه دي د څه د وجې نه ممانعت راغی د دې د وجې نه چې زیادت په میاشت رانشي دا خو تا همیشه نیسي پاکه دا خو تا همیشه نیسي یا دا خو ګل او نه خو تا همیشه نیسي یا زیارت او جمعه خو تا همیشه نیسي یا د میاشتې په اخر کې همیشه نیسي نو زیادت نه راځي پوهېږې او یا دا چې فرق نفل نیت کې د فرق رانشي ولې ځکه دې په نیت د نفلو خالص دي شي یعنې مخکې میاشتو کې ولې نیسي یا خدای پوهېږي دې د خالص د نفلو په نیت دي شي ولې د نفلو په نیت دي شي وایه چې مخکې نه شروع کړې ده مخکې میاشت داخلي نه مخکې ګل او نهه مخکې زیارت او جمعه نه پته ولګېده چې مطلقې د ورځ کې ګناه نشته د اختر په ورځ به نه نیسي هغه د ورځې فرق د لوی اختر په ورځ به نه نیسي د سر ورځ ته یې لکه د ورځې فرق هغه د ورځې دلته د ورځې فرق دې وجې نه به راشي انشاءالله العزیز چې زموږ او د احمد بن حنبل په نیت باندې که څوک خالص د نفلو په نیت خواص داسې نه وي که خواص یې خالص د نفلو په نیت باندې نیسي زموږ مذهب په احمد ورپرېږده وه بلکل نه وي شي خالص زموږ په مذهب کې ولې د ورځې نقصان نه دی پته ولګېده چې دا نقصان د کوم ځای نه راځي چې که فرض به فرض به شي او که نفل به نفل به شي دا اوس ورپسې انشاءالله صوموا لرؤیته روژه ونیسئ د رؤیت د دې هلال که ته وایې هلال خو دلته نشته د دې شهر نه معلومېږي ښه شهر د هلال د وجې نه مرجع ذهن نشوه وافطروا لرؤیته فإن غم عليكم وتاسو ولیا دراله اماما فعدوا الثلاثين نمخ شعبان دې شو شمیره ثم افطروا بیا اختر کې د حدیث نه خبرې معلومې شوې یو دا چې د رمضان نمخ کې یو ورځ دوه ورځې روژې به نه نیسي د هغې علتونه مې درې ذکر کړل یاد لرې شوه دویم دې څه معلومه شوه که د سړي اعتیادي روژې د هرې میاشت اخر نیسي او دی تکرار یې نیسي یا ګل او نهه نیسي او دا ګل او نهه راځي بلکل یې نیسي د ورځې ګناه نشته لکه د یوم الفطر یوم الاضحی په شان بل دې څه معلومه شوه صوموا لرؤیته چې میاشت ولیدلی شوه کوم نه دی که تا وینې دې پروا نشته خو چې هر چا ولیده نو روژه کوې به او افطار هم د روژې سره تعلق لري دې نه معلومېږي چې حساب کتاب هېڅ اعتبار نشته فإن غم علیکم نو څه معلومېږي که وریځ وه نو د شعبان دېرش شمېره دا مخکې میاشت څو شمېره دېرش شمېره نور دې غم علیکم کې تفصیل لا روان دی لږ صبر کوه وفي الباب عن بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم دا بعض اصحاب مشهور دي خو جهالت د صحابه مستان نه لري ورپسې دا او دا کوم ځای کې دا بعض اصحاب دا ابو داود نسائي کې د حذیفه روایت دی بعض صحابه مې درته ذکر کړل ابو داود نسائي کې د چا روایت دی د حضرت حذیفه ابن الیمان والمسير الشامي قال اخبرنا منصور بن المعتمر عن ابراهيم بن حراش عن بعض اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم عن النبي صلى الله عليه واله وسلم بنحو هذا يو خبر وذهن كواشب وبه قال اخبرنا منصور دا معلق د امام ترمذي ځکه امام ترمذي منصور سره ملاقات نه لري منصور او په یو سل دوه دیرش کې وفات شوی ډېر لرې وخا منصور وفات کله دی یو سل دوه دیرش او تاسو مخکې ویل چې امام ترمذي په 209 کې پیدا شوی منصور ابن معتمر کوفي په یو سل
22 کې وفات دی، یو سل 22 کې. امام بخاري کله پیدا دی؟ 209 څونه موده پسته وفات پیدا دی. نو یو سل 22 نه تر 200 پورې دوه کم او یا کاله څو دوه کم او یا او نه سره مرګري کا نو اوه او یا کاله نو دې د هغه د وفات نه اوه او یا کاله پس پیدا دی. دا معلق دی. عن ربعي بن خراش تیر شوی دی عن بعض اصحاب ابن الله على حضرت حذيفه على حضرت حذيفه دی عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو هذا دا پر امام ترمذي ثلاثي شو، یو منصور شو، یو ربعي شو، یو بعض اصحاب شو. دا ثلاثي نه دی، دا معلق دی. قال أبو عيسى حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح. والأمر على هذا عند أهل العلم يكره أن يتعجل الرجل بالصيام قبل دخول شهر رمضان لمعنى التعذيب رمضان لا وجه نه کوي. التعذيب يعني رمضان زيادت کوي. دا ګناه ده. وإن كان رجل يصوم صوما فهو مصوم. أو قد نظر جسر موافق لك قولي ولو داخل كل رياض. وبه قال حدثنا عناد قال حدثنا وكيع عن علي بن المبارك عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا تقدموا شهر رمضان بصيام قبله بيوم او يومين الا ان يكون رجل كان يصوم صوما فليصمه. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في كراهية صوم يوم الشك ستاوي. يوم الشك ستاوي. يوم الشك اغيثوي چې خلک وایي چې میاشت لیدلې شوې ده او چا لیدلې نه ګواني. داسې مشهوره وي او څه ګوی دي چا لیدلې دي نه پوهېږي په خبره. داسې مشهوره وي چې میاشت لیدلې شوې ده خو چا لیدلې نه او نه یې ګوی نه قاضي له څوک دی. دا یو یا یو کس ګوی لیدلې ده او شهادت یې رد شوی. ګوی یو کس لیدلې ده قاضي لیدلې شهادت یې رد شوی. یا دو کسانو فاسقانو لیدلې ده او شهادت یې رد شوی. او احمد بن حنبل وایي هغه بله خبره کوي. یو مشرک دې ته وایي چې خلکو میاشت ته نه دي کتلې، پکار دا وایي چې خلکو ورته کتلې وایي تقاعد الناس عنها. څو مې وایي یا یو مشرک هغه دی چې خلکو کې شهرت وي او ګواه نشته او نه چا میاشت لیدلې، یا یو کس میاشت لیدلې ده هغه ګوی رد شوې ده، یا دوه کسو فاسقانو لیدلې ده ګوی رد شوې ده. او احمد وایي دا هغه ورځ ده چې خلکو له پکار وي چې میاشت یې کتلې وي چا میاشت یې نه دي کتلې. ها دا غي بیان درته وکړئ. نور پسې شه. وبه قال حدثنا ابو سعيد عبد الله بن سعد الاشد قال ابو خالد سليمان بن حيان دی صدوق يخطئ کمزور شقا. سليمان بن حيان صدوق ويخطئ خطا کیږي د روایت کمزور شو. عن عمرو بن قيس عن ابي اسحاق قال كنا عند عمار بن زفر تابعي جليل. قال كنا عند عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهما فأتي بشاة مشوية مشوية نريدها كلوا فتنحى بعض القوم وبعد أخوة إني صائم. عمار بن ياسر رضي الله عنه سوي ومن صام الذي شك فيه يا شك فيه يا يشك فيه شاكر وجوني ولا فأغم يشكي شريك الشك يشك فيه يا شك كتردد فكجدار وجدا وكندا. يوم الشك ولمن ذكر يا شك لا صريفك شك شك يا يشك شك خلق ذفك يا شك ذي شك فقد عصى أبا القاسم رسول الله مبارك فرماني دين عصى تم وقوف رواية العمار ودي عصى أبا القاسم معلوميږي إذا پیغمبر فرماني دا چې دا وضع جمني صار دا رسول الله مبارک فرماني څه چې په دې وضع جمني صار یاد لري پیغمبر. لیکن مولانا سبزان کوي کا موږ سوایو موږ وایو چې بالکل جمع منو ده په دې وضع بالکل ایما ټول جمع مني صار. وجه له ما ذکر کړو وجه مې ذکر کم یوبا ستړي شي پرې چې تماشه رمضان دوی مې سوې زیادت راځي درې مې سوې ګوره دا وستانه لري مزیدار ده.
لك الذي شك أو يشك في دليل امتياز كده فرق رمضان في التردد في النية تبقى كده لیکن زمون علماء لکی احمد او زمون مرګریو که خواص نسی دی عوام دی نسی خواص او عوام کې فرق ولې دی خواص تصحیح د نیت کول شي عوام نشي کول خواص ته خالص د نفل او نیت خالص د چا د نفل او بس او عوام د نیت شي برابر تردد په نیت وګونه یو خبره ده ادا چې ګوري بعض خلک کوئی نسو یره اصلا دا میاشت بدلی د رمضان نو رمضان کې چې د ارنیت او د رمضان حسابي رمضان کې چې د نفل نیت وکړي کنه بیا د رمضان حسابي اصلا چې علي دې نه د بدلی او په دې بل باب کې وایي چې بالکل په یقین سره بدلی وي په یقین سره او چې علي دې نه وي هیڅ اعتبار نه اعتبار رؤيت اعتبار وجود لا الذي جميع موجوده ترى تفصيل ترى يبدا كده وفي الباب عن ابي هريره مستند من كده اخيك يشك ويا يشك ودي يغنى مزاري وهذا انا سرت انا دماغي قال ابو عيسى حديث عمار رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وعمر ولا هذا عن ذاك من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وبعض من التابعين وبه يقول سفيان الثوري ومالك بن انس وعبد الله بن المبارك والشافعي واحمد واسحاق كرهوا ان يصوم الرجل دون مكروه بيونها يشك فيه واكثر اصراره وكان من شهر رمضان ان يقضي يوما مكانه او بعد الدعوي لقد هذا احمد يوم اول ذكر في ذكوني ولا او د رمضان د میاشتې موا شابسه روستو پتاوړه کېدا پاتیش ته پیسې لاوه روستو په څو پیسې لاوه پاتیش نو پتاوړه کې تیش په میاشتې د رمضان شو کړه بیا به پتا او نور ائمه وایي چې نه د احمد راجح قول اخوان کله کونی ولا او بیا روستو پتاوړه کېدا چې د میاشتې د رمضان ورځ دا وځه دا پاتیش ته بیا کوان نو بیا خیر قضا نشته د رمضان کې د نفل نیت او د رمضان حسابي باب ما جاء في احصاء هلال شعبان لرمضان عائشة شعبان ودي خوش میرا د رمضان د خاطر ولی شعبان میاشت وګوره ځکه اسنه کې د رمضان میاشت کار نشي بیا ولې کوم نه حساب کوو د شعبان دې په پورا کوو ځاو وبه قال حدثنا مسلم بن الحجاج امام مسلم دغه صرف دا یو حدیث امام مسلم خو د امام ترمذی په لور حدیث او استاد دی او ترمذی کې دا یو حدیث دا استاد په ډېر حدیثو کې دی په ترمذی کې چې صرف دا یو حدیث راوړی دی ورپسې قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا ابو معاويه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احصوا هلال شعبان الى رمضان او میاشت د هلال د شعبان خیال ساتي شمیره د رمضان ولې کدي رمضان ښکارا نشو چې هغه دې پوره کې ورپسې قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه لا نعرف مثله الا من حديث ابي معاويه بمنتخبات تشابه صحيح ما روي عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اصل دغه متن نه د تامات دی وای اصل ویدار الى تقدم شهر بيوم ولا يومين وهكذا روى يحيى بن ابي كثير ابو سلمة وابو معاويه لا يحيى بن ابي كثير المضبوط دی فخير دوړه صحیح دوړه متن ثابت دي چې موږ یې سم نوایو ورپسې اشاره نحو حديث محمد بن عمرو الذي هغه کې کثیر شو نو بس امام ثابت دی ودا متن ثابت دی ورپسې اشاره ما جاء ان صوم لرؤيه الهلال والافطار له وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن سماك بن حرب عن النبي عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا تصوموا قبل رمضان صوموا لرؤيته لا وقت له اقم الصلاه لدلوك الشمس قبل رؤيا هي ضمير الهلال تراجع ولبياس والكم جهلال ومخكريك تأذبار قبل الذكر راهي لا تصومون معلوميك قبل رمضان كذلك كوية فخبر والجازم لنا وأفطروا لرؤيته فإن حالت كحائل دونه ديخوا لم يشتنا غيابة الكريدة فاكملوا 30 يوما تشعبان ديشكرك ذكراني فإن حالت دونه غيابة الكريدة والقوى والذكراني فإن غم عليكم وشيد جلالا غم منا قمامر الأولياس وتدى ونقتل توصوهم زين في الكويت اعتبار وجود لنا اعتبار تعالى
ابو خلق سوي یاره جی میاشت تولید شوی دی اکثر دا سینسدانان میاشت خطر دی تولید شوی دی او تولید ندی شوی او سینسی آلات براوالی نن خامخا به تولید کیږي نه میاشت او خامخا به تولید نه کیږي او میاشت براخیږي او میاشت به نه راخیږي حساب کتاب کوي صاحب من اعتبار نشتا وجود دا پیغمبر وی پاین حالت دونه غیابتون حالت کل رازی مولانا چه میاشتا دی وجود شتا خوریت دا فإن غم علیکم غم زمانا غمامد لاندی لمیاشنا میاشتا تو تا خوریت اعتبار وکی وجود دا مولانا تمون خلق سوی جیده دریو میاش پودا یوم خواه جیده دواو دا یوم خواه خبیث بچه تا لیدلی دا؟ نه بچه لیدلی دا؟ نه اعتبار موجود نشتا دا لسو خودی دی؟ نما غیزر سکا پیغمبر مبارک پخبر فرمائی که اعتبار نشتا و تبیاوه او پدان دا گناه اقرار که یوم خواه دا خود مضبوطی گناه اقرار دی پدان پیغمبر خوجی دا سے بنو که نسیتو آیتا کہتا و کہتا کہت میں یہ کردی نسیه پدان دا گناه اقرار دی mau kora ya da munguliana ko ya wa lo da mulia da kama kalila awam te ba ki ala khabari ke ke da amiano khabari wale jumia shakat da au kana yo mo kora yo de badan da gune iqrar او بلنا چې یو دی ورته د څه پته لګي میاشت ته پته لګي څه مطلب کې میاشت نه د پرون موجوده وه چې موجوده وه پیغمبر مبارک وجود د اعتبار نه ورته جال اعتبار ٹھیک ہے ایک شاہ دکان نشه اخیستی و واده کې تبا به ښځه دکان به ولاړې تا به لکه ځان پوه کې ښځې له به سبا دکان نه منې ویښته به مو له کټ کوې پې به مو لینځې دا پوندې پوندې به له پاکوې او دا د حقیقت ویم د شپې به له نکریدې پورې کوې دا وړې ګران کار دی پته به درته ولې چاپي خو خوند ده هغه به چې ټول باټینګان پرې کوي او ډوډۍ در پخوي او ستړی ستومانې نو چاپي به وله نه کوې ته به یې مږې دا یعنې مطلب دا دی چې د شپې ټول لاسونو باندې به وله زور کوې ورپسې شه نو اعتبار وجود لا نه دی په دې پوه شوې نو دا خبره ختمه شوه چې د دوه شپو ده او د درې شپو بس اعتبار چاله شو نو یعنې پولې ده نو بس دغه شو روجه شوه او چې دې پولې ده اختر شو او که دې پول نه دي ده بالفرض وریځ وه یا بل څه وجه وه نو مخکې میاشتې د دې په نظریات اسلامي میاشت پتا دا ګورې ډېره ضروري خبره ده اعتبار رویت ده اعتبار وجود ده دوامي دوره پیغمبر مبارک فرمایي چې دا آخر زمانې نه خدا ده چې دې بوی میاشت دوه ده درې دا د آخر زمانې د قیامت نه مخکې بالکل د قیامت نه خو یو نښه وي دا علم به کم شي که نه دا د عوامو خبرې دي چې یو مخ وړه د میاشت غټه ده او مخ میاشت وړه ده ځه ورسره پسې شه او د ابو هريره او د ابوبکر او ابن عمر دا درې واړه په بخاري مسلم کې دي دلته یو تفصیل کوم خو صبر وکړه او زموږ سره روان دی چې اعتبار د مطالعو له شته اعتبار ورکو اختلاف د مطالعو له او که نه ورکو نو دا تاسو مثبت او چې سعودي کې یو ورځ او زموږ بله ورځ او دوه روجې دي او درې روجې دي دا به سیک چل کوو او سعودي سره به نیسو که ځان له دې کې چټ مه رالېږه هلکه که چا راکړي مې مې راکوه دا مسله سبا تفصیل سره روانه درته ویم ورپسې شه شهرت ته اشاره شو او قد یکونو کله کله میاشتې او کم دېرشه وي اوس زموږ خلک چې میاشتې او کم دېرشي بیا وي یو مخ خواړه ورپسې اشاره وبه قال حدثنا احمد بن منين قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زايد قال اخبرني عيسى بن دينار عن ابي عن عمرو بن الحارث بن ابي ذر عمرو بن الحارث ماذا تبين هذا حضرت جويريه ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها وشبه عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال ما صمت مع النبي صلى الله عليه وسلم الذي صمت ما موصولك كما مصدريه کی جوړیږي سو می بیا وي
والذي صمت مع النبي صلى الله عليه وسلم 29 لا أكثر مما صرنا 30 دا أنا كثير شمسي حافظ ابن حجر مكي دي يو حافظ ابن حجر عسقلاني دي يو بل حافظ ابن حجر مكي لوی محدث دي اغوی پیغمبر مبارک نه رمضان الوجيني ولدي سو د کړومبه کال کې فرض نه کړومبه کال کې فرض نه نو سو یې ولدي نه رمضان پدې کې وکاله یو کم دیر شوي دوه کاله دي وکاله یو کم دیر شوي دوه کاله د دې پته ولګي چې غالب یې کوم دي یو کال ځکه پسې شه وفي الباب عن عمر وابي دا عمر په بخاري کې دي دا عمر دا ابو هريره بخاري مسلم دواړو کې دي دا عائشه مستند احمد کې دي دا عائشه مستند احمد کې او دا باقي چې څومره دي کنه سعد ابن عباس ابن عمر انس جابر ام سلمہ دا ټول په مسلم شریف کې دا سعد په مسلم شریف کې سعد ابن ابي وقاص ابن عباس مسلم کې ابن عمر مسلم کې انس مسلم کې جابر مسلم کې ام سلمہ مسلم کې دا ابو بکر بخاری مسلم دواړو کې شابه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الشهر يكون 29 وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قسم يقول بيبياننا يوميا يا دي کې ما سوال کړو چې د درو ورځې زیات او بيبيانو سره مهاجرت انسان سره معنا دي هغه د دنیا د امر د وجه نه چا د وجه او د دین د وجه نه زیاته کول شي چې په اقامه په مشروبه بالخانه کې یو کم دی په دې تیرې کړی مشروبه ویلې وخان دې کې به اکثر چاټه منګي خودل برا چوبې یخي قال يا رسول الله انك عليك قسم بقولوا حلفت شهر في الشهر الاسلام عندي تسعه باش فتاولا كده چې میاشت یو کم دی شوي دا کم نه دا پوره ورپسې شه قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في الصوم بالشهادتين